السلام عليكم ورحمة الله. په دې مختصر ویډیو کې تاسو سره موږ یو نالج یا یو ایکسپیرینس شیر کول غواړو د ګوګل ایډسنس اکاونټ باره کې. خاص کر اکثر موږ ګوګل ایډسنس اکاونټ ته اپلای وکړو هغه ریجیکټ شي، بیا په دویم پیرو ته اپلای وکړو بیا هم ریجیکټ شي. موږ ته اصل وجہ معلوم نه وي چې ګوګل ایډسنس اکاونټ ریجیکټ کیږي په کوم وجوهات باندې. اصل کې د ګوګل ایډسنس اکاونټ ریجیکټ کیدل خو ډېرې زیاتې وجې، خو بعض اوقات داسې وشي چې زموږ په چینل کې څه غلطیان هم نه وي، ویډیوګانې هم برابرې وي، خپلې ویډیوز وي، هغه ټایټل، ډسکرپشن، تیمنیل، تیم، ایچ اینڈ ایوری تھنګ برابر وي، خو بیا هم افروو کیږي نه. نو په دغه سلسله کې موږ یو چینل وو، هغوی مونیټایزیشن لپاره موږ اپلای کړې وه، د هغوی هر څه برابر وو، لیکن هیڅ غلطي پکې نه وه، په لومړي ځل باندې ریجیکټ شو. بیا احتیاطاً ټولې څومره ویډیوز وي هغه موږ چکلې چې په دې کې چېرته داسې ریفرل کوډ نه استعمال شوی، ټیکنګ غلط شوی، مسلیډنګ ډیټا پکې نه وي، وغیرہ وغیرہ، هغه هم موږ وکړل، بیا مو ته اپلای وکړل، بیا ریجیکټ شو. د مسلې حل نه راوتو، یعنی په سټیپ نمبر ټو کې به هغه ریجیکټ کېدلو. کله مونیټایزیشن ته موږ اپلای کوو په دې باندې موږ یو ویډیو جوړه کړې ده چې مونیټایزیشن ته به چې ریکوایرمنټ کله پوره شي اپلای پسند کوي. سټیپ ون هم شوی، سټیپ ټو ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ لنک کولو، هغه هلته به ایرر راتلو څنګه تاسو ته په سکرین په نظر راځي. تاسو ته موږ پریکټیکلی ښایو دا سټیپ ون شو. اوکے، چې کله سټیپ ټو ته موږ راغلو دلته کې به دا ایرر راتلو، او ایرر به دا وو فکس ان ایډسنس اوکے یا چینج اسوسیشن. ٹھیک ده، دا ایرر به راتلو. موږ وایو چې یاره دا به موږ څنګه وباسو دې نه، ډېر زیات انویسټیګیشن هم وکړه وغیرہ وغیرہ، که نه خو څه حال یې راوتلو نه. فاینلی موږ ته یو حل میلاو شو. اصل کې چې بالفرض یو ممبر دی د هغه یا یو کس دی د هغه خپل ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ آلریډي شته په یو نوم باندې. لټ سپوز زما نوم دی حفیظ الرحمن، او زما آلریډي یو ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ وي، او هغه ویریفای هم وي د ویب سایټ لپاره یا چینل لپاره، بیا موږ دوباره بل ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ اپلای کوو، نو دا بیا په دې فیس کې دا به ریجیکټ کیږي، دا به فیل کیږي. دا لپاره سلوشن تاسو موږ وایو، لیټ سپوز ستاسو یو چینل یا یو ویب سایټ دغه سره ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ لنک وي، تاسو مهرباني وکړئ تاسو د خپل فیملی ممبر یا د رور یا د بل چا په نوم باندې یو بل ګوګل ایډسنس اکاؤنٹ جوړ کړئ، او هغه تاسو د دې سره لنک کړئ. ستاسو دا مسله به ود ان 3 اور یا 2 اور دا به حل شي. موږ هم دا شان کې وکړل، زما آلریډي اکاؤنٹ هغه لنک وو د ویب سایټ او چینلو سره، پاکستان کې ما بل جوړو، نو دا مسله ماته راتله. موږ څه وکړه، د خپل برادر په نوم باندې موږ یو بل اکاؤنٹ جوړ کړو. خو چې کله کله بل اکاؤنٹ جوړوئ، یو نوی آی ډي، فریش آی ډي جوړه کړئ، په هغه کې ډیټ آف برتھ، ریکوری ایمیل، ریکوری فون نمبر، دا ټوټلی ډفرنٹ ورواچو، یعنی مختلف ورواچو. چې کوم ستاسو د ګوګل بل ایډسنس اکاؤنٹ وي یا د ګوګل د ستاسو اکاؤنٹ وي د یوټیوب والا، د دې نه چې ټوټلی ډفرنٹ وي، او ایڈرس خپل مرضی ده چې څنګه ورواچو څه مسله نه کوي. ان شاء الله تعالی ستاسو دا مسله به حل شي، دا افروو شو. اوس لاسټ سټیج کې دی د اټومیټک طریقه باندې کې مین شي دا سټیپ ټو وي، چې دا کله وشي سټیپ تھری اټومیټک طریقه باندې کې تاسو ته ایمیل راشي. نو امید لرم چې بل فرض تاسو دا مسله په مستقبل کې راشي، یا آلریډي ترغلی دا مسله به څنګه حل کوئ، دا ټیکنیک تاسو اپلای کړئ، ان شاء الله تاسو دا مسله به حل شي. السلام علیکم.